کوه نن د کاشف په کالج کې پرچه ده نا وخت ته پینې شي او وارشته اجامې دې لیست کړې دي هر سمې کړې دي دادا خو چې دا سیب د وصل خانه نه خروزي کنه کاشفا زما سر ستا په کامیابې باندې د فخر نه اوچت دی زه د مور سره په کړې لوس کې پاتې را نغلم او ها انشاءالله تعالی چې په دې امتحان کې به هم ته ایک نمبر راځې کاشفا دادا په دې کې زما کمال نشته زما د کامیابۍ سیره ستا په سر ده تو اوس دا خبره پرېږده جامې بدلوه او سیده کالج ته ځه او زه ځم دوکان ته ټیک ده کنه بلال هم ډېرې قربانۍ ځکه چې ما دې وجې نه تاسو خپل سبقونه روشن روشن ترورو سڑی کاشف دیو غریبی کورنه چشم و چراغ رور پی پا دیر غریبه کی دی میڈیکل تعلیمو کو او کاشف لاوی چیزا با امتحان پا دیر خور نمبرو پاس کو غریب و روخانه مستقبل غریب بسوی و مستقبل بسوی اخبار والا سی دو ولی خبر نقاط خبر جوڑه کی السلام علیکم بابا جان لوی شي بچي لوی السلام علیکم بابا علیکم سلام لوری ناشته دی برو کلا نه نه موري دا دغه ټچه دا بوس کوم نو تکي ګرا باندې او ډیر اهم پرچه می دا موري دوار تا کوا چې خو په دې پورس کلی وی کنه نه نه موري کالج کینټین کې بوس کما ګور اوس خزي زما لور په میډیکل کالج کې د ټاپ پوزیشن حاصلې د ټاپ او دکان پورا پورا خیال ساتھ ہے او زہ زما غماری سر میرا وی گم ہاں کما نہ وقت کو کنا تا سو دکان بن گئی او کور تو دے ٹھیک ہے کنا ہاں یار بلال تو کہ تے چلا بار دو نزان وئی سمجھ تا یار مطلب دا اکرم دادا خلاڑ خپل اور کامیاب کر لو او تا دا غدا پارا خپل تعلیم نیمګړی پر خو تو کوم قابل وی تعلیم ختم کولے شو گورا کامرانا دا هر څه په ما په زور نه کوي او بیا ته لک سوچ وکړه چې په نن سبا وخت کې ګټون کې یو او پړون کې لسی نو گزاره به څنګه کی او یا واقعي لسن خو مزدوره کې دا هر څه ګران دي په دیو جمع دا فیصله وکړه چې موږ به خواري مزدوري کوو او کا شپ په سبا کوی ډیر ښه یار ته ضرور بچی دی خو ستا په شان او ګوره یو خبر اشتا دادا ګوره زما په تعلیم ډیر زیات خپو او ګوره یو هفته را سره خبرې نه کوي نو بیا دې څنګه راځه کو یار بڑا ورته می وی چې پرایویټ امتحان باور کا دې بخیر دي او مړه دا یو تا خو وی حواله ساتک دا تورو کې اسه یار زما خیال دې دالې کرانه دې زله پوزیشن اخلي او کنه یار سټڈی پورا چینجه دې چینجه را روان دی غدي السلام علیکم دا الگ خو ډیر مغرور شان تک کر السلام علیکم وعلیکم السلام مغرور بنی زما ستا شانتی په کتابونو کې جنہ کو تصویره نه دی خې ځانې کړول دي زکه دې زه تر رسیدلې دي Excuse me.
दुश्मन में उरक शत्रुर बीबी तम मर्दानी सलाम कबूल के वालेकुम सलाम बखैर बखैर मर्दानिया हजार हजार वालेकुम सलाम मर्दानिया बखैर ये ना अब्रारो दखपले त्रू रडो खबर नाखले चिंबड़ा दाव का जंदे रोशने वर्षा मर्दानी ले चेहर उड़ा खच बीबी वो दुश्मन दिखवार शत्रुर बीबी कली के नोम पंजाब तो मरगरो सरखकार लतलियम गनी नुस्ता तपोस पन वोले न कहो जिया देर गड़बड़ मगर जा हालात ठीक न दी खाना पकड़ दम शत्रुर बीबी वाय क्या नाम मामा जी दाग पूरी दजम क्या केस ते कम जेत हो रसो मर्दानिया तो माले दे खबर जवाब रात चिकल रूर मरी परवानदार बने निकाह हक दचा जुड़ेगी वह पतदरा तमामा जी चुड़ुम बने हक दलेवर जुड़ेगी दगा पूरी पजम कड़ुम बने हक स्थासु दे स्थासु जका जगा स्थासु तरबुरो तरबुर हाय हाय मर्दानिया जो गुम पाप लाज में परिन शायर हो रहा है ना दगा पूरी दरूर न लूर न वे जोर शे वो सवाल है न कवाली वाली बेसर खोलो वो दुश्मन दिखवार शा मामा जी खुदा मार बचे मारी दग पूरी जामन खुला जम दीदी वह सूझ जिद जगी है पता नहीं लेगी पश्तो खुश तक है ना वो मर्दानिया अल चा खबर जिस पे दर मिल जी नु दाग बला न मेरेगा दग पूरी जामन जो दीवी नु तरोस खुब जमा मखे लरा गले लेगा जवाब तालीम दे पारा तुम रे पैसे चरत न पैदा के बचे स्टा कर दे सिर्फ तालीम कर वल्ले संगा चरता तत पूछना पैदा दादा जमानम जी गवर्नमेंट दे तरफ लगड़ेरा वजीफा माता मिला भी खूब याम दादा स्टा खर्चे डेरे ज्यादा दी वो पता पाने डेर लोड दे दर तमुवे कना जी अमुना खुरा खु खाखुना मशमार दादा तम उम दे पारख पल जान माने दुमरा सख्त तेरे के पल पाइशुना पल अरमानुना दे खावरे सर खावरे कर ता वले दादा वले हले के ना ना खबर हो गया जब यार पारा दा से खबर होना की औलाद पाने सो के सान न कई और यार सर की पबनु बने नजर नहीं की माँ मकसद दे स्थाने यो कामयाब इंसान जुड़ोल और स्था मकसद दे पल कार तकार हुए Thank you.
پیلو موری بس سر میں ڈیر سخت درد لے سلگ آرام کو سویب و دشمن دے خوار شترور بی بی زپ دے خبرو نہ خپا کے گم او بیا دس مل مخو نیم ددی کور سڑیم لورے موری پخیر راگلی لویا شی لورے دا واخلا تب ہو گی شوی نہ موری زرت ملانے کی گی او بخرما ولی لورے تو خو ما تنن فکر جن غن تخکاری خیر خو دے کنا موری سما دا ہر سے بالکل نہ دیکھو تدا خانہ نہ تو پورا دا روٹے ولی روڑی لورے ماتم دا خنخ کاری خو کشر بی بی زان وجنی اگر ویو کور کے باخلے پخلے نکے لورے سسوال خوتی نکو ما خپل محنت مزدوری ور کر رکو ما اگر ہر سے ٹکتے مورے خو پتہ نشتے چوالی تا خانانو دا کور رزق سما دا حلق نکو زیگی زخوے مورے سمگا تا مورو دلر گزارے کی گی خودے تو بورا تا خانانا تا کورا تا روٹے مروڑا خدا بچے خوا ددر سر نشم گولے کشرا بی بی دیر زورا وردا پخپل کور کے سوک درات لو اجازت نہ وڑی زکہ چتا زما خپل کور دے اوس گتا زنی ملی دلنو استا قصور نہ دے نا ا قصور زما دے او دغه وجه دا چیزو
ډیره موده پس کلی ته راځم. دا ستا کور دی؟ د دې مطلب دی چې ته ملت؟ بالکل صحیح ورسېدې. زه د ملک شباز خان زوی جمال خان یم. خو ته به ما ځکه نه پېژنې چې تاسو سخت کال کډه راوړې ده. دا ټیک ته خان چې مونږ ستاسو مینه کې اوسېږو، خو تاسو دا ولې هېر شول چې زه یو سوانه جنۍ یم؟ ستاسو په دې حرکت سبا بدنامیم کیدی شي، ځکه ستاسو به مهرباني چې لاړ شئ دلته نه، لاړ شئ دلته نه. ځمه ځمه، دا خبره بالکل ټیک ده، خو وده زړه سره زه ساتم خور نه یم چې اوبه دې خورم. ای دا دې لاړم. نازو دادا ماشوماله به کله ختمیږي؟ دا خلک داسې کوي. ته دا خبره کوي زه وایمه چې دومره دې وټکوم چې سم دې بی هلکم. ظالمه ته دام نه وې چې ستانه بغیر به زما سهل وي. نازو ګوره، کالج کار را باندې سوا شوی دی، پرچې مې روانې دي، ته لږه غوندې گزاره کوه کنه. ما ستا د اوس نه دا حال دی که ته چېرته پرچو کې پاس شوي او ډاکټر شوي او دا دوبین دې په غاړه کې واچولو، نو بیا خو باړه څوک پېژنې نه. دا دوبین نه دی، دا سټیسکوپ دی، په دې د مریضانو علاج کېږي. خیر چا چې سپیا کې تپلي هغه ته دې زونو چېرته پته وي. ها نو زه سپیا کې تپم، ام اوس پې پته ولګي ته میدان نه به تختې نه. Thank you.
یما مزیدی جیل خانه کستا دمینی عمر اید یما مزیدی نور بسا دختای غوارم ستا دزلفو چی اسیریم لیمانه چپ چپی خیر خود دیا کنا پتہ نشتا موری چی دا آغا کلی کورنو کسی زما پس لگو ری راو دیگی آغا کلی و آغا کسی چرتا دا ہیری دودی بچے خوال تک زمونگ دا رزق وسیلی دیری گرانی شوی دیری چی چا با کار را کولو نو تا آغی خلکو با پکار نظر کمو او ستا پزوانهی بی زیادو زده آغی کلی دا نظر بازو دیر او یاریدم تا تا خوبتا دکنه چی پا کم کور که دا بیر اونهی نو آغی کور تا خلق کاری خام خاولی خو موری تا خو راتو وایا چی دا دی کانو داوا مو بچاو کو کستا دیر زده تنگ شوی نو سار لکلی تلارشا لک غمبا دی غلط شی خلو ری موری اس پا آغا گلی کی زمانہ پارا نور پاتی سی دی ولی لارشم آغا گلی تا Thank you.
دادا وقت نہ وقت نہ گوری خود بنو بس کو باندھی راخیش دادا درو ہر سوکھ نشی ہوئے خود تو خوی بالکل نشی ہوئے استاد استرگو کے دوخ کو موجود اخبل حلو نہ وائی استاد ننا دے غم دیر لوی پا شکال وری دلے دے اخیر والی دادا ماتا حل ہوا ہے اگر رے دادا خبر ہے دارا تو ہوئے چھے پرچے دی سنگر آوالی دی دادا موضوع بدلو کوشش مکاو تا ماتا صفا صفا ہوا ہے چھتا دنانا نا سوک چلے سوک چلے نا مادر دوئے کنا بچے چھتا سی حیثم نشتا دادا چروتے ہو ستا انتظار میں نا دادا زبط رائے بو روڑے نخرم تر سو جدا ما دا حل نہیں ہوئے کاشفا لگا دا ماشو مانو گوندہ کہ زد ملی سا تلا حاق اسی ماشو میں آئے ہائے مردان یا جازونا نا جازونا نا اشنا تازڑا میں ڈوب شوے دے تازڑا اوے اغم دا چاہ دستر کو بخاموش تالاب کی اشنا اس حیرانی مچی دا چی دا خبر زرب تی نو بازم سنگا یا خپکی گا مدے ترو ریز بیا ستا دے میرات ملی زڑا ہیس ادبار نشتہ دے تا خود باسکیٹ بال جوڑ کرے اور چاہتے ورو لے مردانیا یو خبر تو حکم کرے دازل ٹوخی نہیں دی اشنا بالکل ٹوخی نہیں دیا مردانیا زبر اختیار دے چاہ لیونو سترگو لیونے کڑے ماں بالکل پر اختیار پر اختیار دشمن دی خوار شد ترو ریز بیا او یار دی یار شا سوک دیا خوش قسمتا زرغواری او کزور زور تا زازرم او زر ستا کار دی ٹھیک دا مردانی آشنا گورو کنا دی خپل لیو نزل سر پی لوگا سلا کو اس گورو چھے دے را دستو یا ٹھیک دا کنا من دی خوار شده ترو ریز بیا بیر اگرانه دا که تاسو دسترب کیه گئی نا او مائن که وی نا نوزه تاسو نا یو کوئسٹن کی مدد وارا تاسو تو خپت دا چی سب آزمونگی او دیر اهم پیپر دی ولی نا رازه کی نه تینک میری خیری خیگر ایوان دا خپل سیگر لی دلی سما دا اخکو مشالو ستر کی پٹی نکڑی پوشی تو بری خبر باندی کنا پوشوی ہاں نا اما پوشو دیکلاس ورکشو ما دا عشق مکتب کی حس لستلی ندی بید خطا بید ظلم بید خالا تو
ښکاری و لاس ستا په کزړه نه تنګیږي نه بالکل نه تنګیږي او ته په دې زړه باندې خټه تیږه کېږده هغه ځکه چې دې کور ته ستا په راتلو کې لا ډېر وخت پاتې دی و د خدای ظالمانو تاسو به ما په دې انتظار مړه کوئ پرېږده دا بکواس دا راته ووایه چې دا ختم دې د چا منلې روغ دې لیونی کړه او لیونی دې په غرونو سر کړه د سر نه والا تر خپو پورې فتنه یې فتنه زه خو حیران یم چې هغه نعمت به خدای خبر لا څنګه قیامت بالکل نزدې دی خان جی او د خپل عمل حساب کتاب سنبال ساته پوه شوې سرکار زما خو ججم ته قاظم ته تاسو فیصله واوروئ زما سر به ورته ټیټ که په دار مې خېجوئ او که سنګسار کوئ غلام زیړ دی خان صاحب کم خلک چې سنساریږي او په دار باندې خېجي که نه هغه نور خلک وي ستا په شان نه او بیا سیم کم مارغان چې ښکار کوي د هغوی مغو کې همیشه کږی وي و د زړه سره ته صرف د سترګو اشاره خو کا نو بیا ګوره چې دا خپل سر د باندې شیندم او که نه ښه به دا وي چې ستا دا سر ستا په دې تن باندې سلامت وي ځکه چې ستا مور پلار ستا سر باندې لاسخ وي شي ته دې د مینې لاس را کزړ کیا باقی دې دې ټولې دنیا لاس ازادي خان صاحب زما زړه دره نه زره ده دې کې صرف او صرف یو محبوب زیږي او بیا سیم زما زړه درمه نه دی چې د دنیا جهان خلک پکې آباد کم زما لالی خو زما په زړه کې اوسېږي او همېشه به زما زړه کې اوسېږي پوه شې نو تکا تا چې کوم ارمان ستا په زړه کې دی که نه دا ارمان به زه ستا په زړه کې خوریری کوم خوریری او دغه لارې تکا لارې دا چې ته پرې نازېږې ته د ده نه بدله زه د خاورو ټوپ جوړ کړم ټوپ خو بیا به هم خان صاحب ما یې نان مړ کېږي د چرم نمبرې او بیا سیم اوس یې ژوندې وو ژوندې دی او همیشه به ژوندې وي او کمرینو یې زیدان کمری او هم د هرې کربلا نه پس یاد ساته
دترو ریز بیا دا خو پخله کی اوروڑی سمو منا تدی زینا کٹ بستر اون غاڑا دستا دا وس خبر نه دا تا تا پتہ دا مردانیا چې جمال خان تل گرانو دلان دی ہوتے او کدا مغرور مشو کمی دل دی خپل خپل تر ټیټ نکلا کنا نو پما باندې به مور پلار نامه جمال خان غلطه یخی غلطه دشمن دی خوار شد ترو ریز بیا ایله خو کی واتی تو په جینه نه وړی دلی دادا کاشف اس پپل اکڑو باندھ پیمانا دے خیر دے تاسو اس معاف کر ولے ونو تاسو تو چاوی لیتی جزا دا کاشف نہ خپے ارے بیا تاسو نہ بغیر زما پا دی دنیا کی دی سوچ دادا دا دنیا ٹھور اونے دا سی دی یا زما دادا بکے خو وقم اخلا وقم اخلا دا دنیا ٹھول رونم دا سی دی دادا ڈومبی زل دی راتا درو ہوئے گنی پا دی دنیا کی ما زیادہ تر رویان دی یوسف علیہ السلام رویانو پشان دی دلی دی چی دیو بل دشمنان وی دیو بل دوین تگی بنا لالا دا خبری پریک دی ضروری خبر خوئی رکا آو کا نا یار ضروری خبر خوا آگا دا ضروری خبر دا سی سا خبر آگا ورناز تو ہوا ہے کنا دا سی سا ضروری خبر آگا دادا سمید رول خواہش تھی چی تاسو وادو کے او منگلہ دے کورتا ہشتا شانتی بابی راوالے تاسو په تیر سپرلی ګلونه غواړی او بیا زما په سر کې د مرګ داستازی نه زما د عمر د عمر د واده دی ولې دادا څه شوي دي پتا نن سبا خو د مور په غېږه کې او ویختي سپینې بس آنې بانې دې نه منو مونږ له بابي په کار ده او او مونږ له بابي په کار ده و بیا خو بانو بابی تو دومره پنستونو باندې مګړې یا به مسور په کانو باندې ولي په کانو باندې دادا ته دې واده په نامه دومره ولې دي چې موږ کلم تاسو سره دې واده خبره وکړو ته خبره اخو دې خو بچي په واده باندې زستا سونه لري کېګم او زما ساسونه لري کېدل زما مرګ دې مرګ داس خبره مکو دادا بیا داس خبره ونه کې موری آپ کالج کی دٹوریو نا قابلہ لگتے اور ماں سارے پہ پیپروں کی ڈیر ہیلپ ہم کرے رہے نیلولو رے ایم تر صفتو نا بے کے داسے ہوکا چھ پڑ ڈینر انوائٹ کا چھ زبو بر سر ملاقاتو شی کسن دا نیلو پلارا آو آو بچے مور دے صحیح ہوئی بابا جانے ڈیرا مننا موری ساسم ڈیرا ڈیرا مننا دشمن مخوار شکرو بی بی سنگے ہے دا سبان خیو مردانی ہے بچیا دس معلومات اکڑ لو دس فہم امرز دا چی روشن بلی کار دا نرازی دشمن دے خوار شا ترور بی بی مو جمال خان خو تلیو خو دروازی تے غٹ تالے لگے دلوا کڑے اوڑے دا خو چاہتے اس معلومات نکی گی چی چرت تلی خو دا سے بے تپوسا بے جازتا آخر روشن تا چاسا بھی لیو روشن تا نا
داغی لورتا س تا سوئے اس نہ ضرور بی بی مڑے نو کرانے سدے کے بندی بڑے بدل رہا ہوں بابا جی لگا سنگھ سے تو ہوئے واقعی ستارہ کامیاب ہے سیرا ستارہ اور پاسا بالکل جی زمان دادا یو مثالی روح دے ته هیڅ کلم د محرومی احساس نه راکړي بلکې زموږ هر خواهش او هر ارمان په یو اشاره پوره کړي بچي موږ به د مثالی ور سره څنګه ملاوي دا غسر نه ملاوي دوه زموږ ډیر خواهش پیدا شو موري تر څو پوری پسې ځړم دکړم نو تاسو ور سره څنګه ملاوي خیر بچي اوس استاد دا سره یو ملاقات زوږی شو ولې نجیب زه हाजी माँ तो उस तक पका दे जमा दादाजी में इंतजार है बाबा जी ने साथ ये ना जो कब कब छे बनू उसको अरे वो जमाने में और राशि पूरा भरे था دشمن دی خوار شده تو ریز بیا لاره مرغی ده نوال بطا چپ دشمن دی خوار شده دسمان سر دشمن دی خوار شده چرتا بزی چرتا نزا ډیره مهرباني زه به ستاسو دا احسان جرم هېر نه کړم خورې چې رور دې راته وویل نو په دې کښې د احسان څه خبره ده ښه ده وروره زه به اوس لاړه شم راځه زه به د کوره پورې ورسوم الله به خیر کړي جمال خانه ته هېڅ فکر مه کوه ګرانې را پېښه شه مردانیا ډېرې ګرانې سران یم چې خیر سبقو سبقو دشمن دی خوار شه د ترورې بیا چې ګرانې پیښې شوې نو بیا به یو کار کې کار څه کار د ترورې بیا اول به د ګرانې په ټولو اړخونو سوچ وکړي خو بیا دې م کوپړې کار ونه کړو که نه نو چېرته د هوښیار سړي نه به مشوره واخلې او که بیا دې م سیګنل پیل شو که نه نو یو غوږ به بالغ کې او بل بړستن او ښه بېغمه به اوده شي اوده به شم او هو مردانیه مردانیه نو دا زما د مسلې حل خو نه شو که نه یار دشمن دی خوار شه د ترو ورځ بیا مخکې خو واوره که نه چې اوده شي او بیا سهر راپاسې نو دا ګرانې مسلې به دې ټولې حل شوي څه پوه شوې پوه شوم مردانیه پوه شوم ستا خبره صحیح ده مطلب دا دی چې دا کار ډېر د سړو دماغو دی په توده کښې به رانه دا خبره نورم رانه شي نورم های های بچه دل بیشا اوز دی سیگنلی پورشوی زا گاڑی که کینا او گیر ورکوا دا چیزو خجناب دارا تو وایا چی تبا ما داغی خپل هیرو رو سر کل ملاوی سرکار زمونگ جنگڑا ستا د نازولو قدمونو لایق نه ده دا خیال بیخي پرې ده و ظالما مینه په کور کښې نه په زړه کښې اوسي او زه خپلې مینې له کور ګورم
ته سر سورې نه پوه شوې؟ هلو میم، دا دور چې کوم دی کنه دا یو ریلیستک دور دی. د لیلا مجنون لف سټوري صرف یو خیال دی، جسټ ا ویژن. لیلا مجنون، فرهاد شیرینې، اتم خان درخانې، دا ټول به یو خیال وي خو مطلب یې مینه ده. او اے مسټر، زم د دې مکتب یو ادنا غوتې طالبې یم، پوه شوې؟
بس ما چې سړي دلو جمال خانه ما درته ویلې اوس هم خپل عزت په خپل لاس کې اس هېڅ چیرې نشي کېدی مردانیا هېڅ چیرې نشي کېدی او تر هغې نشي کېدی تر څو پورې چې زه ژوندی یم زه لالا
څوک دی چې زما په لور باندې غلط الزامونه لګوي؟ خو خان بابا، خان بابا تا دغه پردي لک سره چپ چپ چې بل خبره ونه کوي. کله چې لوک ټول خلک پردي وي، یو مور بچی پکې سبق نه وایي. ستا غوندې گندہ ذہن دے چم نوی آغا الک پا کالج کے صرف ددی کلاس پہ لو نا کالج پا سبق کی دے سرمانہ دم گئی زنن دا اعلان پچار باندے کو چھ سب دک پل لور واتو ہندہ آغا الک سرکو تا تبی سی تراشتا Что? Венерша! Сочи кулищи! Уха! Вяз язык! Оттуда витиро! Оче, я вам остада две хабару нали. Каждый не чья сухта. Хапа-то рехабаная бойка. شروع دیلو نہ بغیر جو نشم تیرو لے کا شفا بلا شڑے دی دا شال سر مولا مخو مزدور کارا خلق کیو چی مزدوریو کو نو پا نغری کی باور بل کو اور چی مزدورو نو کو نو تشو رو تا با گورو دادا بس بچے بس زستا دا ارمانو رو جلاد میں کل چیم پتا بانے دا خوشالو وقت راغے زب بخبر سستر گی لرم دادا زنی لو سر مینہ کو نیلو ماتا ملا انوش وکانا نو سبو کی سان نمار کی ٹھول پکواستے رامینا ٹھول پکواستے خدا ٹھولے ہوائی او خیری خبری دی دنن انسان دریز خسل او دا خیر دی ازدہ پا مخوانی را گستے دے او مینا مینا چالا دا یو وقت روٹیم نشور کولے نو پو ایگم لادا چی دا دے خد ذات ندوم را نفرت ولے دے خبلا خود ٹول چون تا سی عباس تیر کو ما ڈیر رونا ضرور دشمنان لی دی
بچی ستاو ټول عمر په بیوسو بیا زو کې تیر کړل دا پتا باندې دا بس کله پېژو شي زرم قدر بازار ګرمي بچی ستارو سره ستا قدر نشته من سره په دې شته کان دغه مستقبل یو کامیاب انسان او بیا ستا مخه تا نوی جونیو نوی سبو اندرو تی ما سر یارا دا بچی ستا بورا نای جگلی ستا بو مستقبل سا غلط سر لڑنی بارال بچی من دخبر زلنا دخبر نیت رو بول کرد ستا پا خوش آلو کستا رو کی نیو کنا تو زما د لور د جون مارګری او زه خپل لور یو قیمت هم نشم پاتې چی شو بچی؟ بچی مالا سبا پوری جواب راکی
فرض دا سنو ته پوښ باقی ژوند زما دی او خپل ژوند په خپل مرزي سره تیرول زما پوره پوره حق دی زما نه خپل خوشالۍ نه ورمانونه څوک هم نشي اغشته کاشفا ما سره چې سو هغه ستا په تعلیم او تربیت باندې ختم شو زستا هر څه منه لږ صبر وکړه کنه دا ټول یې نه باندې دي دادا ما ته پته ده ته ما دې پاره دې وخت یزي دي او زما دې ژوند نه کربلا جوړول غواړي خبردار نو مخرمه بی وفا بی زمینه که یو لفظ هم زما دادا ته وویلو نو خبره یې نه وزه زما د کوره وزه ښه نو دا دې رور دی وزه دې رور نیم زما یو رور دی دا زما رورم دی دا زما پلارم دی دا زما مورم ده ستا غونته کې سل رونه زه به د خپل دادا نه قربان کړم نو ټیک شو بیا تاکور نه تاسو ټول مبارک شي وزه نه لاړ چنگیز خان وسیر رکھ کر شبی خون والے اور سم قتل ہمیں پکے کھڑے زمان از رکھو سے پک پرو بینو بانے سرے دی موری پک پرو بینو بانے موری ماں خود دیر کوشش ہوئی چستا وصیت او لوزو پالم او دا کاشف نا لوی سڑے جوڑ کم خوزا بیوسا شم مور مغل
نن زما په چونګړه باندې توک پتاش بحال باندې زما مینه قربان کړ ما ستاده نیاز بیند پار کم کم قربانی ور نکړ تر دې پوره چې ما خپل هغه مینم دا د پار دار ته خې جوړ چا چې په ما باندې خپل ځان شیندو خپل ځان بالکل شانتی غلط بالکل غلط محبوب خبر یو اشاره بلرا جا ٹھیک دا خدا با خیر چانسی منظور دا منظور دا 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 سی شیده و مناز چه مینان پا گنا کیون خپل میان لاواز ورکر اگا دیده پارا چه سوک تی پوی نشی بنگری دی بنگری امی بیجندک بنگری دی را دو کنا را ای
ज दिक्रम हैरान नवी नमाजा जहान न पोही गमजा पजान गुली ज दिक्रम हैरान नवी नमाजा जहान न पोही गमजा पजान स्तादा बंगड़ो शोर देव उकड़ा नंदारे ساتم جستا خور بابا سر ډیر خوشاله ما خان بابا تاسو خبر بالکل ټیک ده خو اسه ما وی چی د الګ بار کې پورا معلومات کړه وی چی یرا اصل نسل یې سره هم قبیلې سره دا دیس وکړو او به وکړو ګورې ما سره نسل سکو دا ټول مسره ګار دي ګرندې سور لګو ٹھیک دا بابا چی جسن ستا سو خوخی نو آقشان زمان خوخ ٹھیک دا بچی یو خبر دادا چی کاشب مشروع با دی رشتہ نحرازاری
ما د فاموس بنگلا سیم د نیلو په نام کړی دا مرته به راغوی وادو اوسی دی پکې خا خا لکه اوم لور د کوره او اوم زوم د کوره یاره بابا ما ته خو داسې ښکاري چې دا مطلب تاسو رښتیا کوئ خا نصیب خبر دی کنه او بیا ما دا ته چرې دی مینی په نظر نه دی کتلی او نه مې در سره مینی ټکی کړی دی ستاره پر ومینا تا ته کوم محتاج وی او زماله پر مینا صرف د زړه احساس ته احساس نازو چې سپه تی خبرې پکره اوس وخت دیر دی سبا وعده تیار دی سبا د زړه ټوټې ټوټې کړو سره مینې لوزونه نه دی کړی زما یو ملګری زما د لاسا ستا زړه ازار شوی دی نو هغې دپاره زه تا نه معافي غواړم معافي غواړم رښتیا ما نه خدای یو چې چېرته زه یو معمولي جینۍ او هغه د محلونو شهزادګۍ پر خو د ځمکې د اسمان شو که نه او بیا زه به تا نه څه ګیله وکړم خبر دادا خفه کول نو پکار
خو زمونږ د رښتینې کار نو کړې، خو زمونږ فیصله به وخت آوه. ما ډېر غټ پیلات کو نیلو، ډېر غټ پیلات کوم رور. زما خوشحالو دپاره ټولې دنیا خوشحالیانې پرېښودې، خپل ارمانونه خپل خواهشونه د خپو لاندې کېښودل. ما خپل خوشحالۍ حاصلولو دپاره هغه ته څه څه ونه وې، هغه سره مې څه څه ونه کړل. دادا د جدائی نه پس نه ما باندې سسی ذائقه ښه لګېدلې ده، خو نه راته هغه شان د بېغم خوب راغلی دی چې کوم به زما دادا د غېږه کې و. خالق په دې دنیا کې ما د دادا غونده کې غېږه نه ده پیدا کړې، نه ده پیدا کړې نیلو. ته ولې غمونه کې کاشفا؟ مونږ به د دادا خپلو ځو او د خپلې غلطۍ معافي به دې غواړو، ځکه چې د هغه سینه ډېره لویه ده. هغه به مونږ معاف کوي کاشفا، مونږ به ضرور معاف کوي. کاشف هغه ماشوم تو کاری کم چې ماسوم بے غرض او بے لالچ و. کاش چې د دې ټولو شزونو جبه وی او کاشف ته دا ویلی وی چې مونږ تالی کرام په ستر غره اخیستي وو او څنګه را پیدا کړو، څنګه را پیدا کړو. یوش پسې چلوش تا ته پته ده جمیل او بهر باران په تا کاشف ډېره زیاته تبه ما تا او بلال هم داسې پرېښودې. کاشف مې په اوږه کړو، ډاکټر ته مې ورسوو او د ډاکټر په اور مې را کېښودل. ډاکټر بهر را ووتو، چې را ووتو ډاکټر ما ته همدا وویل چې ستاسو د مریض د راوستو هم دا وخت. خو ما ورته وویل چې ډاکټر صاحب بیماري چا ته دا نه وایي چې زه به د ورځې درځم او یا به د شپې درځم. چې زه واپس راغلم نو تاسو دواړه ورته وایي مه کوه دانا، مه کوه په زړه دې نور نه مه لګوه دانا، مه لګوه دادا.
ونی که یو خا خود شی سوک ونه دا بیخ نو باسی او تا زمون ونه و مون ستا خا خونه یو اللہ دی زمون دا بار سلامت ساتا دادا بچه ستاسو دوانه رشتا پور پور ونه که زمونگ میندو کرد او که ستاسو خوخی او ستاسو مرزی نن زتاسو دوانه یو کول غوار چه دا سبا حیث پتا نلگی زبایم یا بنایم خود دیده نکی دادا خود دیده نکی دست موایی دادا دست موایی بخواه شما بخواه شب شب زن نگاه شب شیبا پا نیلو مانی بار سرکتا دے گئی دائی مدد لوارشا بابا مور مختی را سی داکتر لطلی دی خوب ولی خیر خدای کنم تا دوم روار خطا ولی زما پسی زما دشمنان لگی دلی دی ما تا دست وصلی بندو بستو کم خواه تو درگا زدل تا مانچه را کنم شفا دشمنم خوار مشا بس وستا سرمند ختم دی نازو نازو داده سو کرد کاشفا روز پاغ و رزم چه ما استاد به وفای موریدل خودش صورت وگر سیدم سرخمی پخوا بشم خدی خدی چه دموجی اخلاص شم دموجی نازو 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 می سر مٹی دوا چی بیخیر راڑو کا دین شم دادا تا خپل وینا یو تاس انسان دے پارا توی کا چی اغتا رور ویلم درور ولی توہین دے دادا زتا تا ملا مطیم ما ماف کا دادا ما ماف کا کاشفا تا جانے چا سر چس تا باندو شمی دے تا دیتا پلار سنم دے ملک شہباز دادا ولی دین دروجه دیو ندی سواب باشو اون ندی گناه داد سوی دادا خوده ده پارا
ماتا صفا صفا خبر ہوا آیا بچے شہباز خان زمونگ دا مور او زمونگ دا پلار قاتل او پاغش پبانی زمونگ ترورم زمونگ پا کور کوچ پاغ اڈزو کیا غولا گیدا او بلال بلال مگ دا ماشوم پاتشو ماشوم پاتشو دادا دا آخر پس والے دزمکی دا ایویل ٹکڑی دا پارا چی زمونگ پلار ملک شہباز بانے نہ خرسولا نہ خرسولا نہ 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 سما بابا قاتل نہ شکے دے سما بابا قاتل نہ شکے دے دہرسا دروغ دی دہرسا دروغ دی دروغ دے دہرسا دروغ دی خوشالے پختون تاریخ د سرو زرو په اوبو باندې لګي او ځکه خپه یم نو د کاشف نه خپه یم چې هغه مې په زړه باندې ډېر لوی ارمان پرېښودی دی صرف
او بیا سم او دره ته ویلو کدا کچری کچری محبوب د سر نه وی ته د محبوب ته محبوب ته لاس پنګړي باندې سر ته خپل محبوب خبره کوي پیله دو کرا اکراما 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 بتا بھائی سب نے کی اکراما بالکل صحیح سلامت اور تھا تو پتہ تھا ستا د لاس بنگلو با ټول شپه ما سره هم ستا خبرې کولې او ها دا وګوره نن هم زما په لیچو باندې هم ستا د لاس بنگړې دي دا وګوره کنه اکراما دا وګوره ولې نه اکراما دادا I'm not sure.